حاجی امریکای والا یې ټیک شو بیغم اوسئ جي زه در بس اعلان کوم ټیک شو جي ټیک شو چارلی اے چارلی دیو راشه درلم سم شرم نه دا دوه شرمونه خو را سره نو دا اوس پکې سري دا په دو دربه ینه قرانګو چې په کنچینه داسې کار کوو جی ملک صاحب حکم داسې کار وکړي چلیا لاړ شو په دې ټول کلي کې اعلان وکړه وی ملک وایي چې زما یو شرط دی کو چوګټه 20 लाख روپۍ د امریکې ویزا اول ته خشته نوکري شابه ورې چې یو کسب نه پاتې نشي شابه زر لاړم جی دا زور زه شابه آها څه شرمونه مال راځي یاره خو خدای پاکه د واده مې نن لسمه ورځ ده او دا خاوند مې کور کې کیني نه دا د اوس بهر وتې دی او چې ګورم ور ډبیږي ما ته پته ده چې زما دا خاوند جوړ ډېر زیات مشهور دی خو زه خو ور له وتې نه شم کنه ځکه چې ښځه ذات یې مو د هغه د عزت ډېر زیات خیال ساتي وعلیکم سلام یې سړیه راغلي یې سړیه بیا ګوره تا ته ښه پته ده که نه چې د واده م نن لسمه ورځ ده که نه او بیا مو دا ور ډېر زیات ډبیږي خو لکه زه خو ښځه ذات یم بار وتې نه شم که نه نو ګوره لږ په وخت کور ته راځه ته زموږ نه څه خبرې دا کوم خلک چې ور وایي دا ټول قرضداري دي زه قرضدار یم زه دا په خپلو پیسو پسې ځي او راځي زه مګر بار پټ ګرځو د خدای نه سپوټ یې تاو کړی دی تا ته څه پته ده ای سړیه ته د څه قرضداري دا واده ما ټول په قرض کړی دی سر خوړلی وی خدایه پاکه ډوبه شومه داسې وې ای سړیه ویمه چې هېڅ غم ونه کړي هیڅ غم ورکړي موږ ته د لسو کټو بوساړه نه ټینګېږي د خدای ظالمي هغه دېګمار راپسې بیرې چیغې وایي څنګه چل دی وایي څنګه چل دی خېز او دی مزه ټیم تېرېږي وریجو والا بیل چیغې وایي غوړو والا بیل چیغې وایي اختر مسالې والا بیل چیغې وایي زه چا نه ورکړم پیسې ډېر ټینشن مه کوه که نه ګوره دماغ به دې ودانګي ویمه چې هېڅ غم ونه کړي ته کښېنه او زه راځم او دا ټول ټینشنونه دله ختمو ټینشن ما ته د هغه ورځې نه میلاو شوی دی په کومه ورځ چې زه په پالنګ خطر یم خلکو به راته وایي چې لکه سړی ګوره قلار شه په ایمان کړه نه بیا په دې توت خوراکو پسې وګرځي سړیه دا واخله دا زما کالي دي دا خرڅ کا او په دې ټول قرضونه ختم کا ولې زه تا ته دومره بې خونده سړی ښکارم چې زه به د واده په لسمه ورځ د خپلې ښځې نه کالي خرڅوم دومره بې خونده خو رښتیا هم نه یم ای سړیه دې کې د بې خونده سړي څه خبره ده دا د ښځې کور کفن دی او زما خو ته پکاري زما کالي نه دی پکار چې کله دې کار ولګي د دې نه به راله ښکلې جوړ کړي نه ما ته په دې ځان به دې ښکاري چې زه اوس تا نه دا کالي خرڅوم دا قرضونه دي خدای پاک به ختم کړي دا قرضونه ښه وای خدایه پاکه ډوبه شومه زه اوس تا ته څنګه وویم دا واخله او دا خرڅ کا ویم نه خرڅوم هله نه شور نه دی ضروري در واورئ د ملک صاحب د طرفه خوشخبري که چا د ملک صاحب شرط ټیک کړه 20 लाख روپۍ لار او د امریکې ویزا اول ته یو ښه نوکري ویل نه شور دی که نه ته ورېږه زه ورځمه چې څه چل دی ښه که څوک راغی ورته یې وایي مړي دی تللی دی دی څوک څه نه شي ویلی ته خدای ظالمې ته خو ما ته وایې چې دا کالي واله او خرڅ یې که دا خو تا ته دا پته نشته چې دا د ګیلټو دی تا له مې دوکه درکړې ده خو که دې ته دا پته ورېږېده چې دا د ګیلټو دی په ایمان چې ژوندی مې نه پرېږدي وای په دې خاوند مې څه چلو شو چې دې زما دا کالي نه وړي دومره ښه خاوند مې دی خو پته نه لګي دې خو ګورې د ځان سره لګیا دی جوړې دې قرض ورله دماغ ختم کړل سودایي را پسې ګرځه د هجران په تورو شپو نه ته ماته شي کتې نه زه تا ته ودرېدې چې په ما مینې دې زه اوس ګرځلې ونې چې په ځان نه پوهېدې زه اوس ګرځلې ونې بس د شانو داسې کې ته به هم لیونې شي زما ولې دماغ خراب دي چې تا ته وایم چې زه
دا خرڅومه دا خو دې چې دی راشه دې ځای ته ورته راشه چې څه وایي موته پاکه خبره کومه د دې مولین او د سپینه خبره کومه د یو دروغ دپاره زه سل دروغ نشم ویلی دا خو سم کار دی مړه سر راپاسم بس دروغ شروع کوه د کور نه چې یو سړی دروغ وایي هغه به ټوله ورځ دروغ وایي هکه مړه سم پرېښلي لګیا یې بس خبرې چاله وار نه ورکې په خیر دی دا راته ووایه څه مسلې ده ته ظالم به چیرې یېرې دی مکه ما ګنې قرضدارې راپسې اواز وکړو قرضدار یم که نه او که نه خو ما ته پته لګي خو یاره ته خبر خو نه نه زما خیر جوړ تا ته چا هم نه دي ویلي زه یې ورمنه نو ته په غوږونو لږ درونه مې که نه د ملک صاحب هغه نوکر نه دی چارلي هغه پوه ده چې خوځي را خوځي په دې چې نه ودرېږي زه د چا د جاپان نه بلي بابا کې رالېږلې ښه داسې کار دی که نه چې ملک صاحب اعلان کړی دی چې چا زما شر ټیک کو نو 100 لکه روپۍ په پاکستان کې انعام ورکوي او د امریکې ویزا او هلته نوکري مکمل پري ایمان او که نه زه بس ورځه زه ملک صاحب حجرې ته ورځم دا خبره ته غوږ کېده که نه ساده ګله تا ته ما دا خبره ځکه وکړه که نه چې تا به نه ډېر زیات قرضونه دي وروره اوې دا څوک چاته نه وایي خو دا خلکو کې خپل سړیتوب وي ما تا له خبره راورسوله بس ځان رسوه الله دې کامیاب کا چې ته بل له ښځې ګورې که نه انشاءالله چې کامیابي به همستی ډېره قشان ده پاک ساته اوړه زما شکر دی پاک دی ته خو چاله نه ورځې خو زه دله راغلم لاړم ځه مهرباني ویمه که نه چې دا وایي چې کارې به راله بې ساز کړي که دا انعام ما وګټه نو دا یاد ساته ښه دي ته خو یو جوړه کالی یادې که نه پیمان چې زه پکې دویم وادم کومه ځان له خو لومړی د ملک صاحب حجرې ته ورځم او بیا به د وړو مور ته سره دا 100 لکه روپۍ راله لرې که نه پیمان چې د درېیم ساده ګله دا خو ته د 100 لکه روپۍ واورېده دې خلکو در باندې دومره غوبل وکړو همدا زما د کامیابۍ لومړی ډغرې دي او زه کامیاب یم ما ته پته ولګېده هله ورځه دا خلک لیوني شوي دي دوی ته څه پته لګي پیمانداره زه به یې ګټم زه دا انعام به زه ګټم چې کوم ځای به م لاټري وه زه ورکوټم انعام به زما راخته وایم ته به یې تماشا کې دا انعام دی دا ځوان به یې ګټي دا ځوان منډې مه وخې د خدای ظالمانو دا خو به زه ګټم دا شرط زما ډېر ښایسته قسمت دی خو بس لږ پکې بخت خراب دی خو زه خیر دی زه به یې ګټم دا به زه ګټم ښه که نه کله به چې د کرکټ میچ وي او دا مې بال به وویستې وو ما وې پوزې مه ماتوئ زما نه پاتې شوه که نه زما نه زه بې تاسې ګټئ تاسې زما نوم نه اورېدلی ساده ګل خوش قسمته قسمته خوش قسمته دا ځوان پته ولګي دا دا شرط به انشاءالله زه ګټم دا شرط به زه ګټم ښه که نه لکه رمار اعظم به تېر کړم دا خدای په دې نه لګي خدای ظالمه لکه منګکوري کله خوله یو خو یو کله بېرته پېغلې تراولې چې خوړې دي د خدای ظالمه ملک صاحب څه شو ملک صاحب اوس راشي یو څه تېږې ځوانان راغلي زه به یې ګټم وعلیکم السلام وعلیکم السلام وعلیکم السلام السلام علیکم ملک صاحب وعلیکم ملک صاحب انشاءالله دا شرط دی دا ځوان به ګټي دا شرط به دا ځوان ګټي ښه که نه ملک صاحب دا اور به دې ګټي شرط دی وایه شرط هلک د سرونو نه خلاص شې دا جل نه مخکې مرې که نه دغه تاسو کې غضب دی داسې کار دی ما ته د امریکې نه رنګ شوي دی چې ته په دې ټوله علاقه کې اعلان وکړه چا چې نرمېږې روړه او زما شرط ټیکو واقع چې نرمېږې روړه نو زه به وله پاکستانۍ 100 لکه روپۍ د امریکې ویزا هلته خشته نوکري خو خبر یې ما وی چې نه په تندر دی ولګي ما د دې خپلې نږدې علاقې دا سوچ وکړو که اوس تا وګټه ده وګټه ده وګټه نو چې تاسو کامیاب شئ دا زما کامیابي ده ځکه چې ټول عمر همدانستې فیصلې ماله روړې ډېران اوږه مرچکې دوسري یو پکې راداب هم وي په کټۍ کې څونه مساله واچومه خو زه بیا هم د باندې زه خفه کېږم وایي که ته د ملک صاحب خبرې واورېدې څه د پیرزو در باندې کوي د کومې علاقې پیدا وه او ستاسو کلي تېره وړه او تاسو بیا د ملک صاحب بد وایي دا راته ووایه
ته ولې سوځې دا خو د ملک صاحبو موږ سره یو غمدردي ده او انشاءالله دا نرمېږي دې یو یادې زه به ورله یو دومره روړم اوبه وینې ویرېږم نه حیران یم چې د ملک صاحب د امریکې ته لاړې که نه نو زه هغه باید ته ماشومان ویرېږي دا انګریزان نه دي دا ډېر کم مسل قوم دی دا هغوی چې دا شرط را لېږلی او دا دونه انعام او د امریکې ویزه ولته نوکري داسې ګپ نه دی نرمېږي چاته په دې خو ټولو یو شان مخونه دي دا خو نه دي چې لکه دا نرمېږي چې راغښ کړي او دا بلې لکې ملک صاحب خو دې سترګې سرې به سبا نرمېږي ښه ته به ټیک شه ځه سبا پورې مهلت دی تاسو له چې چا منه نرمېږي وروړو دغه انعام به یې ګټلي ځه ورشه ځه غونډه ټوکرې د لړکم حق نه لکه قانون مطابق دا خو به سبا پته لګي ځه ملک صاحبو خو دا نه دی دا مه راپرېږده میږي به زه روړم ښه ځه ته تماشه کوه اوس زم په لاره کې ورته بریک وام او ټول ځای ځه ورشه ځه ورشه زه ته مرده که نه ملک صاحب تاسو ته مې پرده کې یو خبره کوله مې د دې ښځې او د نرمېږي څه پته لګي نه نو زما د نیا میړه د بیا ولې غونډې داسې جیب کې بیا راته واچوم امریکې ته به دې ولېږم دا پاته پسې دا د هغوی شرط دی دا شرط په ګټې ساده ګونه هله به دا پیسې و د امریکې ویزا دی زه ورشه شابه ګولې ځه دا ورځه زه پرې وړم ورته سیا کوم بس مو پلا سره پیسې راوکړه ساج به خلک دي کنه څونه غټ انعام ته راغلی نه مازغې راوي شل بدل بلې 50 پر زیاده څه ګپ نه لري ها ځه الله دې خیر کې سبا به ګورو کنه دې ته مونږ لرو یو سم غټ کار وشي انو کریم شانو څه وخت په ګوټه کې راځه راځي ښه یې سړي څه چاري جوړې کړې ملک صاحب خلک راغوښتي کړي علاقې وایه که نه او د امریکې ویزا او 100 لکه روپۍ اوې په امریکا کې به نوکري وای خدای پاک ستا لاک لاک شکر دی خو دا واخله دا کالي دا خرڅ کا او چې د خیر سره خدای پاک دې له ښکلي کار درکړي د دې نه مال ښکلي امیر جوړ کړي دومره د خدای ظالمې زر پیرې مېرتي ویله په ته جوړ په خبره نه پوهېږي نن د حقیقت خبره کومه وایه د ښځې او د خاوند په منځ کې چې راځي که نه او پټ پاتې شي اخوند نه کوي سبا خبره کوه نو دقه درته ویم که نه شانو دا کاری دیسي دی دیسي څو دا کالي دیسي دی وی خدای پاکه د ما سره دومره غټه دوکه وکړه او هغه مور او پلار مې مړاندو دې کته نه نو زه د خبره کوم که نه شانو دونه زما ستا په منځ کې ډېرې غټې پاتې دي امریکانې به ولسازې او کلي علاقې له به ډوډۍ ورکړې نو ما څه خو پیسې نه وي او چې دا کاری ما سازولې په دې کې 8 کال لګېده د دې د وجې مې کاری نه دی چې راواخېسته او په قرض مې له سودا مې راواخېستله واده او هېڅ مې واده وکړو نو ورې ښه نه ده چې په دې کور کې تمنداڼو کېږم او تاوېږم را تاوېږم او ته داسې د لرې نه خاندې چې बस दा खबर उस प्रेगदा چې تیر شي خیر شي आगे دوړو پیچھے چوړو بس ورشه ملک لا او کدا کار دیو شو کنه وردا خبر ته کوم چې ګوره یک سلای مم پکې را لاخلي وې مې یو پیر لاړم کنه او به راځم نو خستنو کړی دا هلته بر سره مې په چمن کې بغوټ کې پالتو بوټي به واسي د ګلونه زه سړی ورځه د مخ دی رانا شه او استاد پاره مې وظیفه مې ویلې راخه زه ورځه شاوه زه ورځه دا کلا یا الله په دې امتحان کې مې کامیاب کی امریکای کې ګورځان نه دماغ علاج مو کا چکر پکې دی زهرنس نشوه ایو مې ګم پیدا نه کو یا الله خیر چې په ځان نه پټ شو او په مې غاړه پسې وګرځو په دراشه مخکې پسې لاړ شو اندالي دام نه دي اوس د میږي څه پته لګي چې کوم رانیسو دا دی او دا نه دی دغه دی او دا نه دی سودایي کړم ما ته پته نه پیسې ګټل ډېر ګران کار دی دا دی بې دام نه دی همدغه غار کې ګورم که په دې غار کې مې لاړ شو ښه ته ګنې زه به اوس د میږي ګټې ته کښېنم ټولې چې په دې بل طرفونه راتاو شم دغه یو غار رانه پاتې دغې کې ګورم په دې کې به باندې عمل شي هسې به باندې عمل شي دا چا چې پیسې ګټلي که نه د دوی په لاس پورې شوي دي ما ته پته ولګېده او څوک چې په دمه زړه خوري او ورته ناست دي د دوی پلار نیکه ګټه کړې ده سره ګوره د میږي ګټې ته ناست دي خو دا همدغه ځای دی دغه ځای به لټوم په دغه کې دې کې خو نشته دی
سوقي سوقي ساده ګل سر خوړلې ما کلاور دراته کولاو خدای پاک چې نن یې چېرته د خوشحالۍ زیری راوړي 24 غنټې دې په غم را دننه کېږي او په غم وځي زه باندې ساده راته پاندر پایا باندې راوړم یا به په دیوال راډانګم ځکه چې ته به هر وخت بر باندې یا سړیا ستا د عزت خیال ساتم کنه ځکه دا ور 24 غنټې بندوم ها پرده خشي زه کومه ښځه چې پرده کوي کنه هغه الله ته ډېره نږدې او بختوره ښځه ښه دا به راته کوه خو تا ته بله خبره کومه ملک صاحب وجدې ته ورغیم هغوی پکې شرطونه بیانوي مطلب به د چا هغه پلار معلوم کړي ما ته پته وه چې تر ورځ تر ورځه یو مصیبت راوړی وایه بیا څه شرطونه یاد کړي دي هغه ویل کنه ویل هغه سړی به د امریکې وي پوهېده باندې ځي امریکې ته کنه چې کوم سړی ما له نر میږې راوړي په میږانو کې د نر او د ښځو څه پته لګي ډېر زیات ساده یې د غر ځای ته به لاړ شي کوم ځای کې چې اوچت غري اول ته به وګوري چې دا کم میږي داسې په غر تیز خیج که نه بره دغه نر میږي او دا کم چې داسې شاډولي کېږي که نه دغه ښځی ښه نو زه خو چې په لاره روان یم شاډولا کېږم انسان یې که نه ښه. او خو ځناور دی خو حشراتو کې راځي ښه ما ته مخکې نه پته وه چې د انسان مثال داسې دی لکه بونېدم خو د خیر دی دا خبره ستا صحیح ده بس ټیک ده ښه ما ځان به چې وربند کړه زه لاړم دا دي صبر وکړه زه پکې ګورم نرمېږي وګوره پکې شابه تکله شه ګورې دا ښه یو دی سترګې سرې دي همدا به یې ته غم مه کوه خو تا ته ښیم نه ځه ملک صاحب ته به وایم ملک صاحب وایي نرمېږي وګوره یو داسې نرمېږي دی له وګورم د قانون مطابق دا دې مېږي نرمېږي داسې نه دي نرمېږي دی ښه که نه او سم د جګړې مېږي لکه د مار ورځه ملک صاحب له کار وشو ښه دا جوړه میږي دی او مشران وایي نر میږي د غر په لمنه کې وي او دا د غر لمنه ده په ایماندارۍ دا مقه نر میږي دی که نه او وګورئ کمبل یې په ځان اچولی دی اوس په نانه نه خلاصېږي بچو اوس به دې بوزم ملک له او بچوکانه اوس په نانه نه خلاصېږي په ایماندارۍ ملک له دې وړم او دا 20 لکه روپۍ او دا ویزا وی او دا نقد نوکري دا مه دې زما دا بل چا نه ده انشاءالله کار وشي ملکه نرمېږي مې دروړو نراو ملک صاحب کسان خو راغوی میږي را خطا کړي دي هغه دي او جي ملک صاحب سلام علیکم وعلیکم السلام نرمېږي مې در وروړي دي نر ته ماته ده ووایه که نه بریتو تا ته څنګه پته لګي چې دا نر میږي دی ویم لاړم او چو مې کتل له میږو سوړي نه داسې میږي تاوېدل او چې ده ته مې وکتل د املاستو کمبل یې اغوستو ما وی چې دا نر دی دا وګوره که نه دا وګوره دا دی دا داسې کار به چپ کم کس چې د شپې ویښي او د ورځې ودي دا نرخزي وي دا نرې ټیکه ته وایه لکه ملک صاحب نرمېږي ما سره دی تېره څه نه وی چې تا سره نر دې نه وایم چې زه سیند په غاړه ولاړم یو او دې میږي چې کوم دی په دې یخنۍ کې لمبلو بس ما وی چې نرمېږي دی یو دا نرخزي دی نرخزي څه کوي خو دې نرو ده به روزانه لامبله دا نرخزي دی دا هم لري ته ووایه ملک صاحب نرمېږي ما سره دی تېره څه نه وی چې تا سره نر زه میږي د دې نه وایم چې زما په لاس کې ټوپونه هم واله او دې خو ګور اتي روانو او ورته یې ودرېږه او چې اتي ورته داسې وکتل ورته وی خدای راستي کو په شا دې وکتل ټوټې کوم دا بالکل نر نه دی ستا هم نرخزي دی خفه نه شي ملک صاحب سلام علیکم وعلیکم سلام. کوم نرمېږي دی ملک صاحب دا نر میږي دی دا نرمېږي دی دا راته ووایه ساده ګوله تا ته څنګه پته ولګېده چې دا نر میږي دی ملک صاحب ما ته د دې ځکه پته ولګېده که نه چې دلته پولۍ خوړلې او چې څنګه د سکول د جنکو چوټي وشوه په دې ایسته منډه کړه او ورته نیغ ولاړو ما دا نرمېږي دی ښځه ټیک شو ساده ګوله دا خبره خو ټیک ده خو ته ما ته دې وښایې چې آیا دا نرخزی دی او که دا نر میږي دی ها دا دی